سلامونه وخت مو په خیر. ولسمشر غني ویلي د طالبانو ډلې آینده قدر په شپو کې هم د بېګناه وطنوالو له وژلو لاس وانه اخیست. ارګ وایي چې ولسمشر غني ځواکونو ته لارښوونه کړې تر څو د طالبانو جنایتونه بې ځوابه پرېنږدي. د ملي امنیت سلاکار حمدالله موحب وایي طالبانو ته تر اوسه بادارانو د سولې په خبرو کې د پرمختګ اجازه نه ده ورکړې. هغه زیاته کړې چې په جګړه کې د دغه ډلې ګټه ده او له همدې امله سوله نه کوي. د بښنې نړیوال سازمان وایي له افغانستان د بهرنیو سرتیرو وتل غیر مسؤلانه دی. دغه سازمان غړو ویلي که د سولې پروسه په سمه توګه مدیریت نشي کیدای شي افغانستان له یوې نوې ستونزې سره مخ شي. په تیرو 4 ساعتونو کې 288 طالبان ووژل شول او 132 نور ټاپیان شول. د ملي دفاع وزارت وایي دغه طالبان د هیواد په 13 ولایتونو کې وژل شوي او ټاپیان شوي دي. او منظور پښتین وایي افغان وطن کې په ښوونځیو او پوهنتونونو بریدونه د افغانانو په روښانه سباوون باندې حمله ده. هغه زیاته کړې موږ د هر هغه چا ملاتړ کوو چې په لر او بر افغان وطن کې سوله غواړي.